عبدالله حامد کرزي او حکمتیار سره روان کړي او د اشرف غني په وړاندې کومې پریکړې کړې. ګران لیدونکو السلام علیکم. 13 ورځ عبدالله حامد کرزي، ګلبدین حکمتیار، دادفر سپنتا، صلاح الدین رباني، بابر پرامن، کریم خلیلی، انور الحق هدي، محمد محقق، دین محمد او یو شمېر نور سیاسون د کریم خلیلی په کور کې راټول شوي وو. دوی په دغه ناسته کې ځینې پریکړې او د اشرف غني په وړاندې د کلک درېدو وعدې سره کړي دي. دوی په دغه ناسته کې د ولسمشر غني له حکومت سره مخالفت ښودلی. د عبدالله د ټیم یو ارشد غړي فهیم فطرت په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې په دې ناسته کې پریکړه شوې چې هېڅ یو سیاسي لوری به د دوی په اصطلاح د اشرف غني تقلبي حکومت په رسمیت ونه پیژني. د فطرت په خبره سیاسونو همداراز له عبدالله سره پریکړه کړې چې د سولې افغاني مذاکراتو لپاره به د سیاسي احزابو ځانګړی پلاوی تشکیلوي او د اشرف غني د حکومت پلاوی به هم ونه مني. د معلوماتو له مخې د عبدالله ډلې له کرزي او حکمتیار سره په ګډه یو 18 کسیز پلاوي باندې کار پیل کړی دی. په دې پلاوي کې د عبدالله مرستیالان اسدالله سعادتي، بابر پرامن، ملا فضل احمد مانوي، انور الحق هدي، صلاح الدین رباني، د عبدالله لخوا دغه را شپږ کسان د کرزي اړوند نفر او یو کس د حکمتیار لپاره سهم کې رسېدلی دی او پاتې کسان د نورو ډلو ټپلو دي. بلخوا په ار کې د ولسمشر غني لخوا په تیرو 3 ورځو کې د کورونا وایرس سره د مبارزې او تدابیرو لپاره 3 ناستې شوې او په دې باندې کار روان دی چې څنګه د یوې فاجعې مخه نیول کېدای شي. یو شاعر څخه ویلي ډېر تفاوت دی په انسان کې د معنا په لحاظ، واړه لګیا دي ځینې ځان ځینې جهان جوړوي. دا سیاسون چې دا څو مناسته ده کله د یو او کله د بل په کور کې راټولیږي، یو وخت په ټول کابل کې سره نه ځایېدل. جالبه دا وي چې دوی بیا هر ځای چې خبرې کوي دا خبره خپله تکیه کلام ګرځولې به نمایندګي مردم او د خلکو حقونه غواړو. چا تاسو خپل نمایندګان ټاکلي یئ؟ که رښتیا د ملت غم در سره وي راشئ عملاً یې وښایئ او د کورونا وایرس په مخنیوي کې مرسته وکړئ. په هر حال تاسو د دغې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظرونه به راته په کومنټ کې ولیکئ. که زموږ ویډیو به خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.